د عالی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د حکم لمخې شیخ الحدیث الحاج مولوی محمد قاسم خالد د کورنیو چارو وزارت د نشي توکو پر وړاندې د مبارزې د نوي معین په توګه وټاکل شو. د نوموړي د معرفي مراسم د معینیت د عملیاتي قطعې په تالار کې د یوې غونډې په ترڅ کې ترسره شول چې پکې د وزارت لوړپوړو مسؤلینو، رئیس صاحبانو، مدیر صاحبانو او منصوبینو ګډون کړی و. مراسم د قرآن عظیم الشان د څو مبارکو آیاتونو په تلاوت سره پیل شول. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. په دغو مراسمو کې د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې پخواني معین الحاج لوی پاسوال ملا عبدالحق آخوند همکار صاحب، د تامیناتي چارو معین الحاج محمد وزیر حقانی صاحب، د عامه ساتنې تصدي معین الحاج لوی پاسوال مولوی سعید الله حماس صاحب، د وزارت د مقام سریاور الحاج مولوی عبدالرحیم ثاقب صاحب، د وزارت د مقام د دفتر لوی رئیس پاسوال الحاج مولوی زین الله عابر صاحب، د کار او ټولنیزو چارو وزارت معین، د کونړ امنیه قمندان او ګڼ شمېر مسؤلینو او منصوبینو حضور درلود. په سر کې د وزارت د مقام سریاور الحاج مولوی عبدالرحیم ثاقب صاحب وینا وکړ. نوموړي د پخواني معین همکار صاحب څلور کلن خدمتونه وستایل او تغییر او تبدیل د اسلامي نظام یو اصل وباله. هغه نوي معین صاحب ته د لا بریا و هیله څرګنده کړه. ډېر د حمد او ثنا جای ده چې موږ تاسو ته یې دغسې زمینه مساعده کړې ده، دغسې فرصت یې راته مهیا کړی ده چې دغسې یو حکم راځي او بې له دې چې هلته کوم هېڅ مشکل رامنځته شي یا خدای نخواسته خلاف د اطاعت کار وشي، په دغسې د صمیمیت او د اطاعت او د فرمانبردارۍ په فضا کې دا حکم تعمیل کیږي. این سعادت به زور بازو نیست تا نبخشد خدای بخشنده. د قدرمن همکار صاحب لاسته راوړنې او فعالیتونه له هېچا پټ نه دي. موږ که د اسلامي امارت د لاسته راوړنو په جمله کې هغه اساسي لاسته راوړنې یادوو دوه شیان: یو د یو سرتاسري امنیت تأمین په افغانستان کې او یو د مخدره توکو د محو کولو او له منځه وړلو او د صفر کچې ته راټیټولو. لله الحمد دا دواړه لاسته راوړنې د کورنیو چارو وزارت په کارکردګي او فعالیت سره او د تاسې مجاهدینو ورونو په قربانیو، زحمتونو او تکلیفونو سره دغه ویاړ اسلامي امارت ته ور په برخه شوی دی. ورپسې د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې پخواني معین الحاج لوی پاسوال ملا عبدالحق آخوند همکار صاحب وینا وکړه. نوموړي وویل چې د نشهیي توکو پر وړاندې مبارزه په ځانګړي ډول د روږدو کسانو د راټولولو او درملنې برخه د ده لپاره د ویاړ ځای و. هغه د کورنیو چارو محترم وزیر خلیفه صاحب له مهربانۍ مننه وکړه او د مسؤلیت د امانت سپارلو له امله یې خوښي څرګنده کړه. محترمو، تاسې د صحنې شاهدان یاست او موږ تاسې روزمره د حالات وینو. په هر نظام کې تغییر او تبدیل دا د نظام اصل دی. لکه څنګه چې جناب ثاقب صاحب وویل، دا زموږ تاسې د اسلافو د حضرت عمر رضی الله عنه شروع بیا تر دا اوسه که هر نظام حتی په کفري نظامو کې هم دا تغییر تبدیل راځي. نو دا ډېره ښه خبره ده چې یو ځای سړی خدمت وکړي او هلته په هغه ځای کې ملګري هم خوشحاله وي، نظام هم خوشحاله وي او یو تر یو حده پورې خدمت هم سوی سړی ولاړ سي نه په بدنامۍ باندې. دا یقینا د خوشحالۍ ځای دی. موږ خپل په کمزوري دماغ، په کمزوري حرکت باندې 4.5 کاله دلته خدمت وکړي. یقینا په دې ډېر خوشحاله وو او دا شیخ صاحب ته هم وایو چې دا ډېر د خدمت ځای دی. کله کله به په زړه کې راوګرځېدله چې دلته نو کم خدمت به ډېر خوندور وي. هر خدمت خو د جهاد په لار کې، د نظام په لار کې دا خپله جهاد دی. خو دې به ما ته ډېر خوند راکولی چې یو ډېر مظلوم بیچاره درپدره 20 کاله د کوره ورک معتاد
چې د هغه زندګي په ډېره آخري درجې ته رسېدلې وه. دا به موږ راوستي، د هغه تداوي به مو شروع کړله او د هغه د زندګۍ دپاره به مو یو نوې دروازه خلاصه کړله. نو د هغه دپاره به مو کوشش کولی چې دا برته هغه عادي حالت ته راوګرځېږي او دا برته خپل هغه حالت ته ولاړ سي چې هم د خپلو اولادو په ګټه تمام سي، هم د مور و پلار هم برته لمونځ شروع کړي، روژه شروع کړي او هغه د الله پاک اوامر ځای پر ځای کړي. وروسته د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې نوی معین صاحب شیخ الحدیث الحاج مولوي محمد قاسم خالد وینا وکړه. نوموړي د جهاد او مجاهد د مقام په اړه خبرې وکړې او ټولو مجاهدینو او منصوبینو ته یې د امیر د اطاعت ټینګار وکړ. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام غزواتو ته که مراجعه وکړو، د پیغمبر علیه السلام سیرت مطالعه کړو، نو دغه نتیجه دا راوځي چې د مجاهدینو اطاعت د امیر ورباندې فرض ده، ولو که په ترک د جهاد سره وي. د مسلمانانو امیر مجاهدینو ته حکم وکړي چې له نن بعد به جهاد نه کوئ. په مجاهدینو باندې فرض ده چې اطاعت به کوي، جهاد به نه کوي. نو ګورئ د مانځه و د زکات و د روزې و د جهاد په منځ کې فرق راغی که رانغی. د خیبر په غزا کې صحابه کرام شهیدان شوله. یو صحابي مبارک راغی پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وایي پلانکی شهید سو، پلانکی شهید سو، پلانکی شهید سو. نو پیغمبر علیه السلام ورته ویلې وایي د ما له منع نه مخکې شهیدان سوي که د ما له منع نه وروسته شهیدان سوي دي. ما خو دلته د خیبر په غزا کې حکم په یو وخت کې وکړي، اعلان مې وکړ چې مجاهدینو جنګ مه کوئ. دوی د ما له منع نه مخکې شهیدان سوي که د ما له منع نه وروسته شهیدان سوي. که د ما له منع نه مخکې شهیدان سوي وي شهادت دې مبارک سي، او که د ما له منع نه وروسته شهیدان سوي وي بیا د شهید اطلاق نه ورباندې کېږي. سبحان الله. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خپل صحابي مبارک په حق کې چې هغه په غزا کې شهید سوی د خدا فرق پکې کوي، وایي تاسې معلومات وکړئ چې د ما له منع نه مخکې شهیدان سوي که د ما له منع نه وروسته شهیدان سوي دي. که د ما له منع نه مخکې شهیدان سوي دي شهادت دې مبارک سي، اما که د ما له منع نه وروسته شهیدان سوي وي بیا د شهید اطلاق نه ورباندې کېږي. نو جهاد دا یو فرض عبادت ده، خو د خپل امیر به مجاهدین دومره اطاعت کوي که امیر امر ورباندې وکړي چې مجاهده مځه جنګ ته نه به ځي، او که امیر مجاهد ته ورته وایي چې مونځ مه کوه، هلته به اطاعت نه کوي، خو دلته به اطاعت کوي، ځکه هغه امر تعبدي ده او دا یو امر انتظامي ده. په پای کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت معین الحاج مولوي محمد زاهد هم وینا وکړه او د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت لاسته راوړنې وستایلې. کورنیو چارو د وزارت عموما هلې ځلې دوم د دغه معینیت الله تعالی د همکار صاحب ته نور چې دا کوم چې اوس مقرر سوی الله د توفیق د خدمت ورکړي. یقیني لکه جناب شیخ صاحب چې وویلې چې په نیمروز کې ماته معلومېده چې څومره کار دوی کوي او څومره نفع د ولس او امارت ته رسیږي. همداسې د کار امور اجتماعي وزارت ته د دې معینیت ګټې او د دوی خدمات ډېر ښه معلومېدل. مراسم د وزارت د قرارگاه د مسجد خطیب او امام قاری صاحب ابودردا په دعای سره پای ته ورسیدل.